الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم رب العالمين فدي آياتك دخل العظيم لوي قدرت يو واقع ذكر كي الله ذو الجلال چې دا څومره انسانان پیدا کړی دي او دا پیریانې پیدا کړی دي او دا کائنات ځمکه آسمانونه د دې ټولو دپاره یو خاص ورځ مقرر کړې ده چې په هغه ورځ به دا ټول تس نس شي او دا به ختم شي آسمانونه به دړې وړې شي ځمکه به ټوټې ټوټې شي غرونه به والوځي داسې لکه د مالوچو د پاغوندو په شان دی څومره انسانان چې هغه وخت کې جمع دي ټول انسانان به مړه شي او چې کم مخکې په قبرونو کې مړه پراته دي هغه هم شو دا ټول انسانان پیریان فرشتې حتی هغه فرشته چې کم د شپېلۍ په والو مقرر دی حضرت اسرافیل علیه السلام هغه نه به هم ساه لاړه شي صرف یو د الله ذات به باقی پاتې شي دا الله د ذات نما سوا به اسم نی بیا به یو ورځ داسې راشي اذا هم من الاجداس الى ربهم ینسلون اسرافیل علیه السلام به شپېلۍ ووی او چې څومره جاندار مخلوق مړ شوی دی دا ټول به واپس جمدی شي انسانان به هم جمدی شي یو میدان ته به رامنډې وی پیریان به هم جمدی شي فرشتې به هم جمدی شي تر دې حده پورې چې دا کوم حیوانات دي خره او سپی او دا ځناور دې ټولو کې به ساه راشي ټول به د الله په حکم یو عظیم میدان ته چې میدان د حشر ویلې کېږي هغې ته به راجمدي شي نو ډېرو خلکو به په دې اعتراض کوو چې یاره دا خلک دا به څنګه جمدي کېږي یو انسان چې مړ شي دې به واپس څنګه جمدي کېږي د مکې قریشو به هم د نبی علیه السلام نه دا تپوس کوو ای اذا متنا و کنا ترابا مونږ به مړه شو مونږ به خورې شو مونږ به واپس جمدي کېږو مونږ به چوری چوری شو مونږ به ریزه ریزه شو زمونږ ډوکي به ختم شي بیا به څنګه واپس جمدي کېږو دا خو د عقل نه ډېره زیاته لرې ده عقل خو دا خبره نه لی دا نبی علیه السلام ته هم د پیغمبر علیه السلام زمانه کې هم د ابراهیم علیه السلام دور کې هم د مختلفو پیغمبرانو په زمانو کې به کافرانو او مشرکانو هم دا سوال کاو چې مونږ به څنګه واپس جمدي کېږو چې ټوټې ټوټې شو مونږ وایو چې د الله عظیم قادر ذات دی کم ذات چې دا انسان د نش نشته کړی دی اسم نو مونږ الله پیدا کړو اسم نو د اسمان الله پیدا کړو اسم نو د انور او سپومه ستوره غرونه الله پیدا کړل نو که دا فنا کی نو الله په دې قادر دی چې دا واپسم بیا هم پیدا کول او جوړول شي یو زمانه کې
کله چې قوم د الله نه باغیان شنو الله په عذاب را لګي خو عامه خبره ده. نو یو زمانه کې د بیت المقدس خلق هغی بغاوت کړی و د الله نه لري شوی و، فسق و فجور او غلا او ډاکي او ناروا او بربندتوب دا زیات شوی و. نو بیا په الله یو بادشاه راولېږو بخت نصر ورته وایي، ډېر جابر بادشاه و هغه پې حمله وکړه، او چې حمله پې وکړه نو چې څومره ځوانان و د مسلمانانو هغه ټول مړه کړل د سیل مې، او چې کوم بوډاګان یا ماشومان یا ښځې وې هغه ټولې بوتلې سې جیل کې واچول، چا باندې خپل خدمتونه کول، مریان یې جوړ کړل، پچې پټي کرل، پچې ځمکې سنبالولې، په چا باندې خپل کار او بیګار کو، او چې کوم کلی و د بیت المقدس مکمل هغه آبادۍ یې هم لوټی لوټی کړی، ټول چتونه پرېوتل، دیوالونه یې وغورځول. هغه یو ډېر جابر او ډېر ظالم بادشاه و، او دا یو الله سزا ورکوي نو هر وخت کې کلی تباه کړ، دی ټول بوتلل، او چې سه وس رسېده بس وجلې، او بیا هم په زرګونو خلک ماشومان او بوډاګان او ښځې دی بوتلل او په جیلونو کې واچول او غلامان او مریان یې کړل. په دې کسانو کې چې دا کم د بوتلل ځان سره، نو په دې کې یو کس و چې د هغه نه وروسته رب العالمین پیغمبر جوړ کړ، حضرت عزیر علیه السلام، یو پکې دی هم. بیا وروسته پرېښودل، خوشې کړل، اجازت یې ولا ورکړه د جیلونو نه دا ټول وباسه. خو یاره ګورې، یو شرط به وي چې کوم کسان جیل کې دي دا به مونږ خوشي کړو، خو زمونږ خدمت به کوي، ښځې به زمونږ وینځي وي، او سړي چې دا کوم هلکان ځوانان شو دا به زمونږ غلامان وي، زمونږ خدمت به کوي، مونږ له پټو کې کار به کوي، مونږ له څاروي به سروي، نوکران او چاکران به وي. واقعي د بادشاه زور و، دا مجبور و. دا حضرت عزیر علیه السلام یو ځل د وادم کړی دی، بچی هم شوی دی، دی یو ځل په یو خر باندې سور دی، خپله کونټه و سره ده، او ځان سره د انګورو نه اوبیستی دی، د هغې شربت و سره دی، یو اونه د هغې نه انځر را شکولی دی، خشته تازه مزیدار او سره دی، د دې بیت المقدس په دې خوا تیرېده. رب العالمین دته دا اطلاع وکړله، دا وته والله وحی وکړله چې یو ورځ به داسې راځي چې دا کلی به د پتا باندې آبادوم، دا به آباده و، دې کې به خلک اوسو، ته به هغوی ته د الله د دین دعوت ورکړې. د چې کلي ته مخامخ ودرېده، او خو لوی کلی و، لوی ښاریه وه په هغه زمانه کې، یو کور نو، سل کوره نو، شل کوره نو، او په سوونو کورونه و چې وی کتل چې دا کور خو ټول کنډرات دي، او چې وی کتل هغې کې د انسانانو هډوکي پراته دي، زاړه کپارې پکې پرتې دي، پنډۍ پکې پرتې دي، دا چوره چوره پکې د انسانانو هډوکي پراته دي. نو دی وایي چې رب انا یحیی هذه الله بعد موتها، پروردګاره دا کلی خو تباه شوی دی، اوس دا آبادی چې کېږي انسان به راځي، دا انسانان، دا آبادی خو اسانه خبره ده، خو پروردګاره دا کلی به څنګه آبادیږي؟ دې له به خلک د کمې راځي، او دا آبادی او چتونه به څنګه آبادیږي؟ او چې د انسانانو د کپرو ته او د پنډو ته او د هغې د جوسې ته وکتل، نو دا سوچ راغې پړه کې چې دا خلک به الله څنګه جمدي کېږي؟ کلی خو په خلکو آبادی، الله دا خلک به هم ته قیامت پر ورځ جمدي کې، څنګه چې دا کلی په خلکو آباد دی، او دا کلی به ته آباد دی، نور خلک به راولې، پروردګار چې دا کمړي دا خو به هم ته د قیامت په یو ورځ را جمدي کې، دا بوسی دا ډوکي دا به څنګه جمدي کېږي؟ شک یې نو د الله په قدرت کې، شک یې نو. اسې تعجب یې وکړه، تعجب نه وایي، انا یحیی هذه الله بعد موتها، پروردګار دا خلک به د قیامت پر ورځ ځان ته ودرې، لکه دام ستا قدرت ته چې دلته به نور خلک راولي، دا کلی به په عباد کې چې دا کمړي دا خو به هم د قیامت پر ځان ته ودرې، دا به څنګه جمدي کېږي؟ رستا خو ډېر لوی قدرت دی، او ډېر لوی تعجب یې وکړه، د شک خبره نه ده. حضرت ابراهیم علیه السلام هم یو موقع کې داسې ویلي،
ابراهيم عليه السلام هم الله تبيلو چه رب ارني كيف تحيي الموتى دالك يو سوچ راشي لك يو صليوي او داغه مخي دا مكي مكرمي ذكر كيگي دا تا پتر چه مكة مكرمشتا دي يو خشتخار دي بيت الله دي پكي دا نبي عليه السلام دا پیدائش کلي دي لك يو سوسر اچي الله چه دا کلي بسنگي دا بزو دا چشتا که نشتا يرا نو دا نوي چه دا شك ني پا دي کلي که چه دا کلي نشتا دا دا يو تعجب للاشي چه را افسوس دا دي که دا ما ولي دي يرا که ما ولي دي لك يتمنى ورمان راشي نو چه يوشي چه نيني دلي نو جدا يقيني او چه کل اوبيني نو اغا بيا اغا يقين اغا خپل محكم والي تاو دا مونگ دا طالبانو تا حق اليقين وعين اليقين دا غا مراتب وي اغيطا بيا دا اغا علم ورسيگي نو ابراهيم عليه السلام وي رب ارني كيف تحيي الموتى پروردگار ته لگ ما تو خا دا مړي بسنګ جم دي کې شک مې نشتا قال اولم تؤمن ولست قد يقين نشتا الله وتو دا مړو په جم دي کول دي يقين نشتا الله وتو بلا ولن الله له پیغمبر ما دا پیغمبر يقين خو دا قانون لري مضبوطي بلا ولن الله يقين خو مشتا ولكن ليطمئن قلبي که پسترګو مې ولیدل نو یو پټي به مې دلاغ اطمینان نورم زیات شي پسترګو خو راته الله خو يقين خو دا ماشتا الله وتفرمائي قال فخذ أربعة من الطير سلور مرغان دان سروال فسرهن إليك سلور مرغان واخلا كم تستاخ وخي زان سر عادي كبلدك لك خلق كم ترى ساتي خارو ساتي أو چه آواز ورتو كي نراشي ولا لا سنو توبلقي ولا راشي أو بيانا سلور ولا مرغان زبحكا ألاليكا او دا وزری او بنی او غوخی او وینی طول قیمه قیمه کا یوزه او بیا چی ستا پا دی علاقه کی سمره دی عراق پا علاقه کی غرونه دی لگه لگه قیمه را والا او دا یو یو غر پا سر بانده که دا تا تا خیمه چی دا جم دی کول کولی شم کنه شم کولی سم مجعل علا کل جبل من هن جزءن لگه لگه را والا او پا یو یو غر بانده پوٹی پوٹی قیمه که دا سم مدعو هن یعتین کساحیا بیا خو تاوازو که پتا بوی لگی جی جم دی کی کنه ابراهیم علیہ السلام اغا مارغان رونی ول سلور سرونه تی پریکل زب حیکلل او بیا اغا سرونه و داغی اندامونه و بنی و وزر طولی پتو کیا و تکول پچالی وارو وارو کل قیمه تی جوڑ کل عرص گت کل سرمن و کلمی و وین ورسو او دا اللہ حکمو لگی او سپا یو غر باندی سپا بلغر سپا بلغر سپا بلغر سپا بلغر اغا کی خودن سرونه دان سر دقا سیونی ول سرونه دان سرونی سخا سرونه کی دان سرونه دان سره سلور واړه کې خودن او زه आवाज ورته وکا आवाज یې وکا دې مرغې له دې خپل وجود راشي دې له دې مراشي دې له دې مراشي دې له دې مراشي یو قطره بده یو غل نراتله بل بده بل غل نراتله بل بده بل غل نراتله ار یو مرغې خپل قطرې راتله او خپل سر پورې او په وس کېدلې سلور واړه مرغې واپس جوړ شوې صاف کې رااله خپل اوازونه وکړل اوس کولې شم کنه شم کولې بشک الله قادر مطلق بادشاہ دې کړ من خوب اوس خدا مونږه شکل شتا دا اکثر دا خبر طالبانو تم کوم ویم دا نیست نه مونږ د نشوالین الله مونږ را وستو نم شکلو نم پوزا و نم سترګي وی نم غوګونو نم لاسونو نم خپي وی اسم نو رب العالمین دا الله نو یو شکل راکو دا غینه مونږ پیدا کړو او دا داسې سیز نه رب العالمین مونږ پیدا کړو چې هغه د انسان په وهم او په ګمان او په خیال کې نه تیریږي کټ کې سړی جوړی د لرګینه جوړی نو تر اخره پورې لرګی پکی وي کټ دې لرګینو لرګی وته وای کیروان کې نو ما لرګی ته واپس جوړیږي جمعات کې سړی جوړی دیوال جوړی د خښتو نه او سیمنټو نه جوړی نو کته په دغه باندې وې په سټکو باندې نو ما خښتې به جوړیږي او ما سیمنټ به جدا شي بل شي ته نه جوړی کنه انسان چې د کمشي نه جوړ دی کله انسان ته دړې وړې کې ما شي ته واپس جوړی دی شي الله داسې سیز نه انسان جوړ کړ تا ته ښایي اوس که غوښې راغشتې وې اډوکي راغشتې وې ویښتې راغشتې وې لکه مونږ چې کټ جوړو او د هغې نه انسان جوړ شوی وې نو بیا به لږ یو دغه و چې خو دا سیزونه یو ځای کړل د کټ څلور بازوګانو څلور خپې او ټکې وال دا اډوکي او غوښې را یو ځای کړل او جوړ شوتې نه الله داسې هم نه دی کړی انسان یې داسې نه دی جوړ کړی
یو داسې سیدنا رب العالمین انسان پیدا کچې د انسان عقل وته حیران دي پروردګارا چته انسان ته ګورو چته اصل ته ګورو چته د دې خولي وجود ته ګورو د دې خشتاب سرمن ته ګورو د ډکو ته ګورو ګرځې دو ته ګورو د طاقت ته ګورو د لیدو ته ګورو د علم ته ګورو د پوي ته ګورو دا بغیر د الله د قدرت نه بل سکول شي نشي کول اسم نو انسان والله پیدا کو نو چې کله ملکی نو ډکه خوښته کنه صرف سرمن ولا غستول دي شکل خو معلوم دی کنه دا خدا سره لکه جامه چې وتا غوندي نو کم ذات چې دا سر نه نوی انسان پیدا کولی چې ولاغه جامه نشي غوستول دا غوخه دا وینه او دا سرمن او په دې قادر دی چې دار سکولی شي رب العالمین خو انکار باغه سوک چې الله قدرت نه مني بس او چې سوک دا الله قدرت مني هغه به انکار نه کوي هغه مني دارسه مونږ چې خپل ځان ته وګورو فی انفسکم افلا تبصرون الله وي ته خپل ذات ته وګوره کنه د خپل شکل ته د خپل ذات ته وګوره ستا د الله قدرت باندې نظر نشته پټې غوندې مونږه جبړه کو لږه غوندې جبه غاښونو سره لقو معمولي شان جبه څومره تیز آواز ته خېږي لوی څټک کته دلته کې د دیوال لره وبرې کنه دومره آواز نه کوي لکه دا پټې غوندې جبه چې د غاښونو لره وبرې اوسونه آواز کوي او که څټک د دیوال لره وبرو نو یا به څټک ماته یا به دیوال دړې وړې کې او جبه ټولو دی غاخونو لذي راځي نه به جبه خوږ شو نه پې د غاښ کمې راغی او آواز یې کم ځای ته رسېږي صرف شونډې یو بل سره جنګېږي صرف غاخونه یو بل سره جنګېږي جبه غاخونو سره جنګېږي او دننه نه پې هوا را روانه ده او آواز بې لوډ سپیکره د انسان کم ځای ته رسېږي دا داس زور سره لاسته رابروه کنه دونه آواز نه کوي لکه دغه پوټې سرمن چې د غاښ سره جنګېږي او رب العالمین دې کم آواز وباسي نو کم کم قدرت به د الله را مخکې کې خو آخر فیصله مونږ په دې کوو چې بے شک رب العالمین ډیر لوی قادر مطلق ذات دی هر څه چې کوي رب العالمین په هر وخت کې کولی شي او چاته هم رب العالمین په خپل قدرت او طاقت کې حاجت نه لري ټول وایه بے شک الحمدلله نو دغه رنګې دی ودرېده انا یحیی هذه الله بعد موتها پروردګار دا به څنګه چل کېږي دا خو د قیامت پر شک نشته فاماته الله 100 عام وښه اوس په تا ته ارسو خایو بس الله پی خوب را وست هم په دغه ځای کې خر نه کوشو خر یې وتړه چې کوم اوبه یې ورسره د انګورو شربت هغه لوښي کې کېښود چې کوم انځر دي هغه یې کېښود څادر یې پې واچو یو خوب راغی لس شل منټه کوده شم نو بیا به راپاسم ځم به سوري لاندې ښه مزېدار دی یو اونۍ یاد یو سوري لاندې پرېوت چې پرېوت خوب پرې راغی په خوب کې د پروردګار سا وویستله ساتے ہوا تھا یہ ساتے ہوا تھا اللہ فرمائی سل کالا میں تے سائستے وفا اماتہ اللہ میں اتعامن سل کالا تے سالارا خلق ور پسے گردی عزیر سشو عزیر مور ور پسے گردی رونہ ور پسے گردی دا کور خاوندان ور پسے گردی پر وردگار دا بل قدرت خکارا کول کے یو قدرت پیدا شو چی پا خوب کے تے سوستا بل دا چی دا خلق دا نظر نے پناکا خلق پلا رضی چاہتا نخ کہتا نه د خلکو آواز اوري نه پې خلک پوهېږي هغه خر هم خدای مړ کړه د هغه نه هم سه ووته هم په هغه ځای پرېوت هغه هم وده شو ساته الله وویستله د ده نه هم الله سه وویستله په لاره خلک تېرېږي را تېرېږي د خلکو د نظر نه هم رب العالمین محفوظ کړی چا ته هم پته نه لګي چې څه شو د یې ښه بېغمه وده دی هغه چې کوم د ده د زمانې خلک و کم از کم سل کاله کې به څومره خلک مري زمونږ لږ عمر دی د بلوغ نه پس چې دا کله دا بالغ شیو د هغې نه پس ګورو دغه شل پنځه کاله ژوند ته چې مونږ ګورو پنځلس کاله ته نو هسې په دې خپل پنځلس پرېږده دا تېر شوی لس کاله کې تاسو نظر واچوئ چې څومره خلک به مړي نور پرېږده په دې اولو داسې ودومه نو ما دې خپل دې کندي باندې دی بدرخیلو کندي باندې داسې دیدار آباد او بانډه په دې طرف هسې مې ذهن ته بعضې مشران راغل او هلکه یو مې راغی بل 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 تا خو هلکه سلو نه زیات خلک مړه شو چې دا مونږ ته کم یاد دي د جمعات کې به موري صاحب د خدای پاکو به خیغه به ناستو دا مشران به ورسره ناستو هم د دې کندي مشران به ورسره به ناستو قسم دی که یو شته نن او نن سبا خو مرګ نه په بوډاوالي دی او نه په ځوانۍ دی هېڅ پته د مرګ نه راځي چې کوم وخت دا مرګ راځي خو بس منو به چې حق دی مرګ او چې کله الله فیصله کړې ده نو راځي به نو دغه دی ساعت یې ووتله او چاته پته نه لګي فاماته الله 100 عام سل کاله مړ دی ثم بعثه الله راجم دیک سل کا لپس الله پکې روح واچو سرګیو غړولې چې روچت شو
رب العالمین ولا فرشتہ راو لگی راو لگی لگی ادھے تپوس کئی کم لبستا کاکا سورا دی دلتا تا تیرے کلے سورا دی دلتا وقت تیر کا نو دی چی کلو دکی دا نو داغی وقت دا نور را خطے دا دا ساخ دا وقتو چی نور رو خیجی دا ٹیم کچا غرما چی توتا وے او چی کل اللہ پاک پاکی روح واچا ورا بیدارے دا نو مازیگرے نور پریوتو والا ٹیمو وی لبستو یومن او بعد و یوم اس خرطا نگوری اس دے پخ پل راویخ شو لبستو یومن او بعد و یوم یرا یا با پورا روزی یا با سکم بینو دا سی بی دکا خو سار رانا دلتا می ادشوی مو دا غا مازیگر را پاسی دم یا یو روز دا گنی روزم پورا ندا یرا روز خو آقا دا پیشمنی نشورو کی گی تر نور پر ایوات پوری دا خوزا سا نور خطونا پس ادشوی مو نور لا پروتیم ندی بعد و یوم در وزیم سکم ایسا دا او تا تا سپتا لگی قال بل لبست مئت عام سل کال دن ساوتی وا سل کال دی تیر کری دی خان او خرطاو گورا خرطاو کتل واقعی خر ریزا ریزا پروت تی نی دا دکی پتا لگی اسی چوری موری پرتی دی نی دا واقعی پتا لگی او نی سرمن پتا لگی گی لوخی تا گوری لوخی کیا غدا انگورو بم دا سرن نشتا ایسم نشتا خدای پاک دا خو حقیقت تے فرشتہ چی پیغمبر تا خبر کئی نو خبر آخو دروغ نی رشتیا خبر دا خسل کالا می تیر کردی دی آو تاوینو انا یحی اللہ بعد حاضی بعد موت دا بسنگ اللہ جم دی کئی اور اگا اس تا خو منگ را جم دی کردی تا تا خو پتا او لگی دا اس تا مخیرتے او بلا مشاہدم کو تو گورا دی لوخی کئی نیکی تا سا چولو تا انگورو بوے چی وی کتل آگا او بکی پرتی دی لم یتسننا نو انگورو با دیکم دا اللہ یو حکمتو گنی آمی او بیم جان سر اوڑے شوی دی انزرو پا دے باندے سیوان او بلشیم اوڑے شو خود اللہ پا دے کے لوے حکمت دا دے چے انزر پا میوو کے اغا میوارا چے دا زر سخا کی گی او دا انگورو او بو دیر زر سخا کی گی ہوں تا شراب دا انگورو دا دیو بو نجوڑے گی لگ نور چے پیو لگی نو سرکت جوڑا شی او چے بیا پی نورو لگی نو بیا تے شراب جوڑ شی سخا شی او گورا دا انگورو دا غاو بوتا دے چو بوتا او قتل اغیر آواغشتے گوٹے تیو کا لکا دا خو مقص تازہ دی لکا چی اس ما پا دے سات انگور نچون کڑی او دا غیر نمی شربت استی انزلو تا دیو گورا چی انزلو تیو قتل دا سے تازہ مزیدار پشم پی دا پاسا ولار دی لکا پا دا غا وقت چی دا بوٹی نرا کش دا شکو لی یا اللہ سلوی قدرت تی دی او خر تم گورا اس خر خود اللہ مل پروت تی چورا چورا پروت تی اڈوکی پروت تی گورا وطا رب العالمین اغا خوره و غریزه رو رو رایو زیک دیو تا گوری پا حرکت کرا لی اڈوکی تی جوڑ شو غوخ جوڑ شوا اگا غوخ رو رو اڈوکو پوری پیوس کی گی بیا سرمن تی تاو شوا دا خر مزیدار خشتخ کلی وجود تی جوڑ شو چی جوڑ شو تی پی موالی رو والی لکی دیم شلنگ ملنگ ورکا ناگا نخر ادری دا چی ادرید آوازی مکا دا قسی مفسرین نوری کری دی اعلم ان اللہ علی کل شین قدیر یا اللہ باس زما دا مخکنم دا علم اس پہم دا سوچو دا فکر دے پروردگارا چیتا پا ہر سیز باندے قادر مطلق بات شے دا حقیقت تیرو کونٹے راواغشتا انزر راواغشتا لوے خوالل دا انگورو بے راواغشتے راشا چو اس پل کورتا لال شو بیت المقدس خارتا چی گوری حیران دے خارا بات شوے دے چی دے سنگ پاسی دوے قتل خشتک کسی دی مزیدار مزیدار چمنو ندی زکا سل کالا کی خام خاچ عبادے کی گی خو یو کلخ دا پورا بادی اللہ دا خود دی دیوالون تو گورا دی بنگلو تا پکیو گورا دی لارو تو گورا لختو تو گورا دی خلکو تو گورا طول عرصو تا بدل بدل اخکاری نقشو تا طول بدل اخکاری کل روان وی جالو کندراتو اگا خم مزیدار اخکول عباد دی نی غورا غی پخپل کور پان دادا و سور روان دی تا پوست کئی چیر دلتا که دا غزیر کور کم یاو دی غزیر خو مونگ نی پیجی پان دادا و راغی اخپل دروازی لی که دروازی لی سنگ پان دادا اخپل و راغی دروازی اوڑا بولا که دروازی سنگ اوڑا بولا نو جو خدا والا آواز ور کئی سو که ویزد اخپل کور تراغلیم زمان غزیر نم دی نلشن ایک بخت عزیر دی نوم دی اس آغا خدا پستر گولنده دا بوده ناس دا
روزي پدې مخراز ولندې دي د دوه کم شپږو شلو کالو عمر کې دا ښځه دوه کم یعنی اتلس د پاسه سل کالو عمر یې 118 روزي پدې سترګو راوېزان دي او نظر یې نه لګي ویزه عزیر یې کنه وی ګور ټوکې مکو د خدای نیک بخته سل کالو چې عزیر زمونږ نه روک شوی دی ابا خدای خبر چې کم ځای به مړي پته یې نه لګي سل کالو شو سره د خر نه تلی دی او غیب دی خدای خبر چا وجلی دی او که په خپله مړ دی د هغه پته نه لګي وی ته اجازه ته راکړه دی کور ته در نه ننوځم را نه ننوځه خو کور کې خو یو ځای یم کور کې نور څوک نارینه شته نه دې وخت کې نشته یو رکوټی لږ یو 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 نارینه شته او هغه بار تلی دی سلو کالو دی سلو کالو یوه لږ شته هڅوک دی بیا د عزیر زوی دی کنه وی زه عزیر یم کاکا ته څنګه عزیر یې او ناشنا خبره هم ده چې یو سل کاله پس یو سړی کور ته راشي او هغه دې هم د پنځهویشتو دیرشو کالو هلک ښکاري ځکه دې خو همغه شکل کې الله را پازو چې په کوم شکل کې اوده شوی و که نه ویښتې تور دي نظر یې برابر دی شکل یې همغه دی لکه پنځهویشتو شپږویشتو څلورویشتو کالو هلک چې همغسې دی او دا چې کومه زنانه وه دا ردې وینځه وه چې کوم وخت کې دا عزیر علیه السلام تنو دا د اتلسو کالو وه دا د دوی وینځه ده ده ورته خپله پوره قصه کړې ده چې قصه کړه په جلا شوې ده ورته وی زه نه منم عقل مینه وی ګوره زه الله پیغمبر یم او سوچ وکړه عقل برې دا خبرې وایي دا د الله خبرې دي زه الله وجلې یم او زه بیا الله راجم دې کړې یم وی ښه نو د عزیر یو نښه وه اوس هغه ښځه د هغې هم هغه قسمت بیدار دی اوس د هغه یو نښه وه چې هغه به څه دعا وکړه نو رب العالمین به یې دعا قبلوله نو ځکه نه ته هم دعا وکړه چې زما دا سترګې خدای پاک جوړې کړي نو پته به دې ولګي چې ته عزیر یې او کته نه یې که زما سترګې خدای جوړې کړې ستا په دعا نو بس بېشک ته به عزیر یې او که زما سترګې خدای پاک جوړې نه کړې نو بس بیا ته رښتیا نه وې دروغ وې رب العالمین ته یې سوال وکړه پروردګاره ستا په قدرت چې دا په کوم قدرت ته الله زه مړ کړم او په کوم قدرت ته پروردګار لره جمع دی کړم سوال هم ګورې یو طریقه یې مونږ خلک خو دا سوال په طریقه نه پوهېږو خو چې مونځ وکړو لاس به اوچت کړو ما وبخې ما مور وبخې او ګردان هم علي بزر او بې دربازه اوت کړی دی نه په اول پیشو نه په آخر پیشو لاسونه په مخ راکاږو دا سوال خپله طریقه ده هر کله چې دعا کوې د پروردګار په دربار کې اول به الله حمد وایې الحمدلله رب العالمین د الله حمد صفت وکړه بیا په نبی علیہ السلام درود شریف وایا دا غیر پاس د زړه په اخلاص دعا وغواړه دعا هم داسې نه ان الله لا يقبل من قلب غافل الله چې زړه دې غافل وي او سوچ تي نه نو د بې سوچه سړي او چړي غافل وي د هغه دعا نه قبلېږي چېرته یو لطیفه ده یا حقیقت ته خو د عبرت خبره ده یو بادشاه وي په لاره روانو یو سړي سوال کوو په سترګو ړوندو په دواړو سترګو ړوندو ای سړی به چغې والې یا الله سترګې یا الله سترګې یا الله سترګې نو د هغه مطلب دا نه و چې خدای نه سترګې غوښتې د هغه مطلب دا و چې خلک راته وګوري چې دې خوړوندې نو پیسې به راکړي راله په پټفات ولاړ دی لاسې خلکو ته نیولې دی یا الله سترګې نو د هغه مطلب دا و چې زما د سترګو ته خلک وګوري چې دا خوړوندې نو پیسې به راکړي نو بادشاه په لاره روانو چې دا آواز پرې ولګېد نو هغه وزیرانو ته ودرېږې ړوند څه غواړې وی سترګې غواړم وی ښځه واپس راځم زره دې خار بچی یم او پولیس ته وی پې ودرېږې او که راده سترګې نه وي نو سرمن درنه وباسم څونه موده وشوه چې ته سترګې غواړې چې زما خو دغه کال یو نیم یا شپږ میاشتې وي دلته کې لګیا یم د خدای نه سوال کوم خو اوسه پورې تا له خدای سترګې درنه کړې خو چې زه راځم او ستا سترګې نه وي چې سرمن دې وباسم خدای اوس وزیران هم حیران چې بادشاه دا سترګې د ده په وس کې دي دا که د چا په وس کې وي نو خلق بڑاندو واقعی گور سترگیم دا اللہ لوی نعمت تے بشری جان سترگی نشتا کنا خدا یو حدیث ہم دا نبی علیہ السلام مبارک دے خان چی کم سالی پستر گرون دے او دا پا دے لندوالی صبر اوکا پر وردگار با دا دغ سترگو دا لندوالی دا صبر پا برکت دل جنت ورکی دا نبی علیہ السلام فرمائی سری حدیث دا پیغمبر علیہ السلام او موږ سره دلته کې قندار حفظ صاحب و هغه هم نابینو نو ما ورته قندار حفظ ستا پړه سار مان دی د هغه هم سترګې نه وینو مې ستا پړه سار مان دی هغه وی یاره مولوي صاحب یو ارمان مې دې پړه مې هغه څه دی وی پړه مې دا ارمان دی چې دا تور رنګ څه ته وایي او دا شین څه ته وایي او دا سور څه ته وایي
واقعي غټ اور کوټه خو پلاسه معلومیږي چې دا لرګي دومره وګد دی او دا انسان دونه پلن دی ګرموالی یخوالی خو په لاسه معلومیږي چې دا خوراک ګرم دی دا یخ دی لیکن رنگ چې دی نو د هغې تعلق د سترګو د نظر سره دی نو هغه ماته قنداره پسې بهوي دا مهربان دی چېره دا سور رنګ تاسو